وما بس یو کس راغې عربی و ما سره کېناستو نو ماته یې وي چې ماره لږ ټایم راکړه، زه تا سره میلاوېدو غواړم، خاص هغه کې ضروري خبره. مسجد سبا له بهیې راشي نو ټایم به تره درکړو. دا واقع په روژې کې راغلی وو، دې تېر شوي روژې کې. بیا ما سره میلاو شو په سبا له نه ما ستا سمه سره نه مسله هغه په جړا شو نو ماته جړمه، ما ته خپله مسله بیان کړه. موږ به انشاءالله د قرآن حدیث پورې نه کړې جواب موږ ته معلوم و، تاله به درکړو که نه معلوم د بل عالم نه به تپوس کړو، بل ځینه به تپوس کړو، ستا د مسلې به یو جواب د الله په توفیق سره پیدا کړو. ته ولې جړې؟ وایي زه، ما ته وایي شیخ، وایي زه زیناګانې کومه. ما څنګه زیناګانې کوې؟ ته تفصیل وکړه. نه یوه خبره، ما خبره ما ته څه پوه کړې، زه به ته جواب درکړم. وایي په دې موبایل او انټرنیټ باندې زه په مخه د دې لغړو زنانه ولیعذ بالله د دې فلمونه او تصویران ګورمه او په خپل لاس باندې شهوت پوره کومه. دغه زما کار دی او دغه زما طریقه ده او دغه زما ژوند دی. څلور کمپیوټرې ما ماتې کړي دي، اتما موبایل ماتې کړي دي، قار شم روی چې د ځمکې له چې الله رانه خفه شو د الله بیا دمي شو بلو بیا هجره کېږي. وایي واده دې شتي، وایي واده مې شتي، بچي دې شتي او دوه بچي مې شتي. بیا هم ته نه کېږي، ما په جړا شو، ماشومان به پېژنې جړا او د دې دې شي. دا ګورې نقشه ده، تاسو دې ته مه ګورئ چې دا سړی یو لیونی و جو پرېښود به یې وایې که نه. دا نقشه ده، ګورې دا داسې نشه ده چې څنګه چې سړی سګرټ نسوار چر سیر ونیسي ماري دغه شان دا نشه ده. دا به لازم ګورې چې به سړی عادت شي د خپلې زنانه سره به دې بیا نه لېږي. او دې نقصان لم راځم چې له دې موبایلو د لاسه زمونږ ښځې زمونږ بدې شوي دي. ولې ځکه چې دې کې دا لغړې لغړې زنانه ورېځ بله سړی د انډیا جنې ده، د انګریزانو جنې ده، هغې قسمه قسم جامې چې زمونږ هغه سادهګانې جنکۍ دي، سادهګانې ښځې دي، هغو د غټې غټې کپړې چې ولي دي په ډېرو پیسو نه پوهېږي. نه د زړه د خپلو نه څه شو هغې تور شو چې وړه جنکۍ خو دسې ښځې دسې دا زمونږ د ښځې دي. کور یې څه شو؟ کور یې تباه شو. دشمن په خپل مقصد کې څه شو؟ کامیاب شو. د سترګو حفاظت به کې نه کېږي. سبحان الله، د سترګې الله موږ لره کړي د الله نعمت دی کنه، او بیا موږ استعمالو د هغه په نافرمانۍ کې. کاسې الله رانه تپوس کړي چې پلانې د سترګې وتله ما درکړې وي، دته منې که نه؟ موږ وایو چې الله منو مي بیرې ولي زما په خلاف استعمالولې. دې به څه جواب ورکړو؟ الله بقرآن كوي والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. الله يتوسط دميان دو دخلت ونرويست ويتوسط يسوم نو مالو استثم نو بطا كم تيم كيش الله رويست دا يسنم نو خبر نبيسي جلوكو الله وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. تاسو لمي غوګونه درکړو، سترګې مې درکړو، زړونه مې درکړو. د دې لپاره چې تاسو زما شکر وباسي الله وي نو چې سړی دغه غوګونه او سترګې او زړه رالي او د الله په نافرمانۍ کې لګي، الله به دې څومره خفه کړي او څومره په غوسه کې وي ده ته. او د دې به جواب دې څه ورکړي؟ د دې سوال کې بالفرض الله سبحانه وتعالی دې تپوس کړي. ځکه زه تاسو ټولو ته دا نصیحت کوم چې یو داسې ورځ روانه ده چ رب العالمین دا غورز مبارک سوی یوم تبل السرائر با غورز باندې الله یز بده پټ کارونه رخ کار کوم ټول. الله اکبر. تدق شان ولر ادم علیہ السلام نو الاخرنی کس پر تو ولر ادی چې پټی باندې ستاده غو چلیت. منګه اوس انسانان وړي کوم ته موبایل جوړ کړی دی، بس دي کیمر به و چلو پټم دي سی نور یو سړی ته خبرې کی خبر نه لزان سوال ورته ولګو غریب اریان شي. دا خو مخلوقات له چل کړي د خالق مبارک یې څه خیال چې هغه به دا څنګه ریکارډ کړي چې دا درې سوه پټه باندې ولګي. دا ایس ټی سي کمپنی خو داسې پېژني که نه؟ زین موبایل دا کمپنیانې دي، د موبایل او د سیمانو د دې کمپنیانې دي. ته به دوی پسې ورشه، تر دوی سیم استعماله او به دوی پسې ورشه. وایي زما د یو کال ریکارډ په کار دی، پوره د یو کال. نو بس دغې لپاره بس اقدامات هغه به ته وکړي، تاله به د یو کال ریکارډ درکړي فلاني ټایم په فلاني نمبر ته د ټلیفون ناغلی و او تا د هغه سره دوه منټه او دیارلس سیکنډه خبرې کړې وې. زه خیر دی، په دې کې زما دغه ونه شو، زما دا خبرې په کار دي.
د دوه منټه دیارلس سیکنډه خبرې چې دغه زما په کار دا نمبر والا د دې لپاره به سه اقدامات وکړي هغه خبرې به هم تاته میلاو شي. دا خو د مخلوقاتو یو ایجاد کړی شوی شی دی. د رب العالمین مبارک مسخل چې دا به هغه سم ټیپ کړي د ریکارډ به د هغه سره نه وي پروت چې ستا د ریکارډ راولي د ژونده د ټول دسې مخامخ درته واچي چې دا ستا هغه ریکارډ و دغه پلانې وخو ته غلی پټ ناست وي یوځي کې فلمونه دي کتل ته پټ ناست وي ټي وي کې لګولی و ناست وي زنانو ته دې کتل ناست وي انټرنیټ ته راړولی و د الله نه نه هېرېدې هغې به ته څه جواب ورکړي. نو دا زموږ ته اوس ته نصیحت دی چې دغه ورځ ځانته دا ځانته یاده ساتئ.